بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلام. د افغانستان دولت یا په ټوله کې حتی نظام په دې وروستیو کې د دوو سترو او اساسي ننګونو او حتی ګواښونو سره مخ دی. یو هغه ترهګرۍ تر عنوان لاندې کومه جګړه چې روانه ده د افغانستان د نظام سره او د افغانستان د نظام د نسکرولو په لټه کې دی، او دا جګړه دوامداره سوې ده. یو برخه د جګړه اوس جګړې د سولې د تفاهم تر عنوان لاندې شاید مهار سي، ولې بل اساسي بحث هم چې دی جدي ګواښ په توګه د افغانستان نظام ته، د افغانستان حکومت او دولت ته متوجه دی. هغه هم د کور دننه انارشي او بې نظمي او د قدرت جزیرې او زور واکانو جنګ سالاران دي. او کلم چې وغواړو د دواړو ګواښونو ته واقعا یو دفاعي ځواب ولرو، نو هغه د افغان امنیتي ځواکونو مورال، ظرفیت او هغه څه دي چې باید بحث پرې وشي. د افغان امنیتي ځواکونو د مورال، ظرفیت او کیفیت په هکله باندې ډېر وخت راهیسې بحثونه روان دي. په دې برخه کې ځینې ګامونه هم پورته شي، ولې ځینې مسایل لا هم شته چې باید مراعات شي او پرې کار وشي. افغان امنیتي ځواکونه توانېدلی شي په یوازې ځان د نړیوالو متحدینو له مستقیم ملاتړ پرته د ترهګرۍ سره جګړه وکړي، د کور دننه د نظم د تامین دپاره ګامونه اوچت کړي. افغان امنیتي ځواکونو مورال په کوم حد کې دی؟ د سولې وروستۍ خبرې اترې او هغه برخه د خبرو چې ګواکې د امریکایي ځواکونو یا په ټول کې نړیوالو ځواکونو سره د سوالو مخالفینو لخوا اوربند وسي، ولې پر افغان امنیتي ځواکونو باندې بریدونه دوام ولري؟ افغان امنیتي ځواکونه دې جوګه دي چې په دغسې وضعیت کې د وضعیت د مهارولو توانایي ولري؟ دا ټول هغه مسایل دي چې د افغان امنیتي ځواکونو له جوهر، مورال او وضعیت څخه یو باخبره شخص کولی شي چې ښه ځوابونه ولري او په دغه برخه کې هغه دقیق او کره معلومات ولري چې د هغې پر اساس افغانستان خلک مطمئن سي. په همدې برخه کې موږ غوښتل د کورنیو چارو وزارت ته پخوانی ستر امنیتي معین ښاغلي جنرال خوشحال سعادت سره ځانګړې مرکه ولرو. سعادت صاحب، کور ودان، چې وخت مو راکړ، سلامت سي. زه غواړم د وروستیو خبرو څخه چې هغه د سولې بحث دی او تازه که تاسو ځینې مسایل څخه خبر شوي اوسئ. وسوال مخالفینو د افغان امنیتي ځواکونو په وړاندې جګړه پیل کړې، امریکایانو سره یا بهرنیو ځواکونو سره په یو تعهد کې دي، هغوی سره جګړه نه کوي. دغه وضعیت کې زموږ د امنیتي ځواکونو مورال او ظرفیت په دې حد کې دی چې افغانان مطمئن اوسي چې دفاع کولی شي. بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو نه مننه کوم. بالکل، زمونږ امنیتي او دفاعي ځواکونه په دې اتلس کالو کې چې زه البته دا ول نه یم پکې شامل هم، ډېر ښه ظرفیتونه او توانایي پیدا کړي دي. بالخصوص په دې پخواني کال کې چې تیر شو، موږ وتوانېدلو چې د خپل امنیتي او دفاعي ځواکونو ظرفیتونه نه تنها د جنګي قسمت نه، ولې د امکاناتو، د توانایي، د پلان ګزاري نګانه وشکولی، یو ښه لوړ موقف ته ورسوم. نو زه اطمینان لرم چې موږ کولی شو چې افغانستان امنیتي دفاعي ځواکونه کولی شي چې هر نوع دښمن په مقابل کې ودرېږي، حتی که نړیوال متحدین یې مستقیما ورسره وام نه اوسي. یعنی که امریکایي ځواکونه مستقیما په عملیات کې برخه وانخلي، زموږ ځواکونه دې جوګه دي چې جګړه مخته بوزي. بالکل، موږ 2014 نه را په دې خوا موږ خپل عملیاتونه، خپل پلان ګزاري کوله، خپل عملیاتونه به جهاد پم کول، زموږ ته معلومات کشفي استخباراتي ملي امنیت د خوانه موږ ته راکول کیږي. بنان زموږ ظرفیتونه موجود دي په وستوال ځواکونه کې. زمنګ بینولي دوستانو زمنګ سره د تخنیکی همکاري کوله، مثلا زمنګ وایز واک سره د تخنیکی تیارو امکانات، بعض کشفي تیاری دي چې په سمنګ سره همکاري کوله د ضرورت په وخت کې. هغه ولې موږ دا ظرفیتونه فعلاً لرو؟ زمنګ ځانګړي ځواکونه البته چې زه پکې روزل شوم په دوه لس کالو کې به نهایت ظرفیتونه لوړ تر دي. تازه هم کله چې زه بهر ته لاړم تحصیلات لپاره، بیرته چې براغلم، زمنګ دا مغه جزتان چې زه خپل هم بیرته بم د ځوانان کتل چې نوې ټکنالوژي، نوې تکتیکونو سره ا مختوج ماته به خیالان کوون کی چیز به ته میزان باید ورته سوال وي. بنان ظرفیتونه بین جګت لري او زدا داد ور کولای شم چې زمنګ امنیتی فایز وکونه د توانای لري چې د وطن نه په هر نو شرایطو کې دفاع وکړي. د جګړې او سیاست پیچلتیا کله کله په نظامی ځواکونو باندې، امنیتي ځواکونو باندې، هغوی پر مورال باندې تاثیر پرېږدي. متاسفانه موږ په دواړو آباد کې هم په جګړه او هم په سیاست کې پیچلي حالت ته دننه سوي. د سولې بحث، امریکایانو سره توافق، ولې پر افغان امنیتي ځواکونو د بریدونو دوام، د امنیتي ځواکونو مورال به کوم ځای ته ورسوي؟ یو شی باید ډېر واضح کړو، باید امنیتي دفاعي ځواکونه د سیاست نه باید لري. موږ د افغانستان د اساسي قانون او د ولس د خپل دفاع د خاطر باید موږ خپل وظایف اجرا کړو. ستونزې البته دي چې بعضې اوقات سیاسون مداخله کوي په زموږ ځواکونو کې د تقرر تبادل په دې حصو کې، ولې کله چې د تروریزم په مقابل کې مبارزه ای زمنګ ځواکونه مستقیم بر لاس لري او ایجاد کولای شي، زه په دې ډار لرم. ولې سیاست به پریږدي سیاست والو ته، خو په نظامی بخش کې زه اطمینان لرم چې دا ظرفیتونه موجود دي چې ان شاء الله کولای شي مختلف شي. دا چې طالبانو تصمیم نیولای پر افغان امنیتي ځواکونو خپل بریدون ته دوام ورکړي او بهرنۍ ځواکونو سره دوی قصه نور ختمه ده، د دې وضعیت تحلیل او تعریف څنګه دی؟ دا
سره ولې تاثیر درلودل شي کله چې نړیوال متحد د چاسا سره ستراتیژیک امنیتی تړون لري ساتر څنګه نه دی او هغه وسلوال مخالفین چې د جنگ انګیزه امریکایان ول د غوښ پر وړاندې جنگ ته هغه د افغان امنیتی ځواکونو پر وړاندې جنگي کې امنیتی ځواکونو ته پیغام په 2003 کال نه په دې خوازما د مفکوره د طالب په برابر کې هم دغه وځي دا د پردیو لاست یو اعلی ده استعمالی کی افغانستان کې هر کال یو یا 30% جنگیالي تازه کیږي ځکه د منځ یا نیول کیږي او بیا هم د بهرنیو همدغه پالیسی مختوري په افغانستان کې افغانان وژني زه په دې باور یم زموږ ظرفیتونه پورته تر دي په دغه په مقابل کې موږ وجنګیږو زموږ امنیتي دفاعي ځواکونه زما پیغام داده چې خارجي دلته موږ سره کومک کوو کنه کو دا وطن زما استاد دی دې کې په هر حالت کې باید وجنګیږو په هر حالت کې باید خپل د وطن دفاع وکړو آیا غواړ به تلاش او هغه وخت چې موږ کېبال به وسره والو ټکول به کل زموږ خويندې میندې به والی موږ باندې به ظلمونه کول زه فکر نه کوم چې افغان دا وغواړي ولی منګ باید یو پیاوړی قدرت منګ فعلن منګ باید و جنگی په مقابل کې ودرېګو د وطن نه باید خپل دفاع وکړو په هر قوم په هر ژبه هر د افغانستان ولا هر ولایت کې چې باید ودرېګو مقابله باید وکړو په هر نو شرایطو کې دا هم ډیره خوي چې تاسو یو ورو چې سول د پاره یو تعریف یا خوشبینی لري په دغه مقطع کې خپل امنیتی ځواکونه تم خپل سول په خپل ذات کې مخزیر اغوي تم کېدلی شي د عقل د سول کوم پروسه چ روانه ده فکر کوي چې موږ یو خلوري تر روان یو زه فکر کوم باید احتیاط وکړو تاریخ کې مطالعه کو د ویتنام جنگ کې غواړم وضاحت ورکم شمالي ویتنام چې هغه وخت کې چین او کمبودیا سره همکاري کوله رهبری یالته محفوظه و بته به جنوبی ویتنام ته چالت امریکایانو سره همکاري کول د امریکا حکومت سره حمایت کو همدغه سی وضعیت تقریبا رسیدلو اول کې په پاریس کې جرګه ونیوله بیا راغل د نږدې شول خارونو ته او کله چې په یو بهانه باندې یو بل سره ملامتي واچل اور بند یا اور کمې د منځه وړو عاجل عمله وکړه په دوه ورځو کې 15000 تر 10000 نفر د جنوبی ویتنام د منځه وړ بنان هغه مطالعات بعد مونږ ولرو موږ باید ډېر احتیاط وکړو خپل صف باید منسجم وساتو زموږ رهبری باید دوامداره ورشي زموږ صفوفو ته پرسونل نه پوښتنه وکړي زموږ پولیس اردو امنیتي ملي چې په ولسوالۍ کې پراته دي په لرې لرې ساحو کې هغې نه باید دیدن وکړو هغې ضروریات باید پوره کړو امکانات ته برابر کړو شاو ته شاباسۍ ورکړو چې احترام باید وکړي اوربند اور کم ته د ولسمشر او د سیاسونو زموږ د دولت تصامیم ده ولی په عین زمان کې باید د دښمن په مقابل کې باید بدریغ کلک جواب باید ورکړو شو بنان دا خیاری دا تدبیر باید موږ خپل امنیتي او دفاعي ځواکونه ورکو 15000 طالب بندیان باید خوشی سي د طالبانو شرط د امریکایانو توافق ول د افغان حکومت مخالفت د احساس نظر واه 15000 کسان ډیر په سختو باندې را دي پیدا شوی دي گرفتار شوی دي ملي امنیت په ډیر امکانات مصرف کړي دي موقعیتونه تثبیت کړي بعد لاغې نه زمنګ ځانګړي ځواکونه پر پسې ورغلي دي په شپه او ورځ باندې تر څو هغه هدف تعقیب شي بد راوشي هر یو د دې چې نیول شوی دی د افغانانو یې نه په دې په لاس باندې ده لاسونه د افغانانو په وینو باندې سره دي د کسانو زما ملامشر د فرا او علي چې د منځ لاړو سکه کال ما خپل په یاد دی په 2009 کال کې زه قومندان درکته ما عملیات پر اجرا کړ منګه دی ونیو دلته راغی بیا 15 کاله پس ته خوشی شو په 2014 کې بې تلاړو هلمند په هلمند کې اور بلکې بیا فرا ولایت هغه حالت ته رسولی چې تقریبا خار ته رانږدې شو چې نیکمرغه چې زمونږ اوایز واکر باندې اوایز ضربه اجرا کړه د منځ لاړو بلان هیڅ تضمین موجود نه دی چې هغه کس چې دیز نه لکیږي بېته ورزی خپل کور ته آرام کینی یا سولې کې ژوند کوي زه دې اطمینان لرم چې دا کسان چې بېته خوشی کیږي د بېته ورزی د دښمن صف بېته کلکی زمونږ په مقابل کې جنگ کوي بیا غواړي چې یو بار لاسول لري زمونږ د سیاست د حکومت د مذاکرات په مقابل کې بنا دلته باید ډیر منګه تصامیم البته زه سیاستون ته پېدم د نظامی د نگانه د امنیتی د نگانه زده چې په ډیر سختو زحمتونو مانه منګه د لاس تر اوري دي هغه بعضی کسان مې فکر کې ګرځي چې منګه خپل نیول دي چې هغه نفر چې فلانی کسان وجل دي کابل کې انفجارات کړی ولایتونو کې انفجارات کړی دي زمنګ وطنوال وجل دي خارجيانه کې 0.1% کې د منځ وړي زه فکر نه کوم چې هغه بل خصوص د 15000 چې زندان کې ټول د افغانانو قاتلین دي تصمیم باید منګه په تدبیر او په خیارتوب باید ونیسو چې که څه هم ظاهرا توقع دا ده چې موږ ژر لاړ شو بین افغاني مذاکرات ته د سولې پروسه نهایتا خدای دې وکړي چې یو نتیجه ولري او مثبته نتیجه ولکه بیا هم د جګړې وضعیت دغه سره روان اوسي چې په دې تیرو دوه ورځو کې دا چې د افغان امنیتي ځواکونو او وسوال مخالفینو ترمنځ جګړه ده تاسو له نږدې څخه د افغان امنیتي ځواکونو پوتنشلونه او ظرفیتونه لیدلی دي د ولایتونو د خطرناک سقوط احتمال شته زه فکر نه کوم چې دفعه داسې احتمالي ولی په دې څو ورځو کې دوی وتوانېدل چې خپل صفوف اکمال کې او تجهیز کې
منګه چې هغه څه د سکل تغیرات راوړي په قمندانانو کې په رهبرۍ کې منګه د سقوط جلوګری د پاره د تصامیم ونیول چې باید هغه کسان راشي ولایت دغه بحران باید مدیریت کی نو زه د څلوي خورزونه مخ کې په دې ځان باندې اطمینان درلوده چې اطمینان لرم چې زما موجودیت کې به ولایت څوک موږ نه ونیسي که څوک کوشش هم کوي چې کوم ولایت زموږ نه ونیسي ما خپل ځان ته دا تعهد کړی خپل وجدان ته چې هغه به ورته ډېر ګران تمام شي که غواړي کوم ولایت مانا دا چې ظرفیت شته بحث د رهبرۍ دی یعنې که وغواړو ډېر په اسانه به نه وي چې څوک یو سوان مخالفین دی راشي ولایت دې سقوط کړي بلکل د رهبری د ظرفیت او د تدبیر خبره دلته دښمن به دائم کوشش وکړي چې ځکه منظم نه دي یو ولایت یا لری ولایت چې د زموږ د پام نه لري هغې باندې حمله وکړي چې غواړي هغه تصرف کړي بنان موږ ته پکار دي زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونو رهبري ته پکار ده چې څه رقم باید قوه استعمال کړو کومه قوه په کوم زمان چیرته استعمال کړو دې دپاره به ضرورت دی چې باید پوه شي وضعیت نه د پرسونل د قطاعتو نه په ورق کې خو هر څوک موږ ته ورته وایي چې 90% زموږ ظرفیت چیک دی 40% 50 ارقامو پسې به نه ګرځو ولې د خپل قواو د اصلي د نبز او د توانایۍ د امکاناتو او د قمندانانو د توانمندۍ نه باید پوه شو چې څوک چیرته مؤثر واقع کیږي په همغه غزه کې باید موږ د استعمال کړي لږ ماکس په زورواکي د قدرت جزیرې جنګسالارانو دوی باندې هم کوو پخوا د یو غټ چلنج وه ولې هغه وخت کې چې تاسو په معینیت کې وایي خلکو د میاشتو په محدوده کې ولیدله چې هغه چلنج د مهار واړ دی ولې بیا هم د خلکو سره دا ذهنیت شته چې ښه زورواکي په دې حد کې ده په عام اصله بدماشي په دې حد کې ده چې کولی شي نظم او ثبات ګډوډ کړي موږ کولی شو ظرفیت لرو چې د جنګ سالارانو زورواکو د قدرت د جزیرو د بدماشانو مخه ونیسو په لویو ښارونو کې بلکل اول دا چې دا زورواکي او جنگ سالاران خود د قانون په مخالفت کې خپل عمل اجرا کوي بنان د مجرمین دي چې باید اجرا اقدام پیو شي دویم دا چې کله موږ تاسو وګورئ دی ول ساتل اسکاله کې د 2001 په دی خوا دغه کسانو د جنگ سالارانو زورواکو د افغانستان این اسکاله ده ټول هلته غریب غربه وژل کېدو دوی پیسې او سرمایه جوړ کړي دي په دوبۍ په اماراتو کې په ترکیه کې دوی ډېر سرمایه پیدا کړي دي په انواع او اقسام په فساد او په خلافکارۍ باندې بلان دوی اسی پذیری لري دوی ډېر سرمایه لري ډېر جایدادونه لري بلان د دوی قوت او زور موږ ته معلوم شو دوی سره چې مقابله د قانون په چوکاټ کې وکړي دوی ریږي د قانونیت نه ځکه هغې اخواته اسی پذیری لري هغه ونریبلیټي لري دی بنان موږ په دې اقدام شو ځکه چې قانون د تطبیق خاطر موږ خپل اعمال اجرا کړل البته د ولسمشر د فرمان په اساس باندې موږ باید هر کار چې کړی دی د ولسمشر د ملي امنیت شورا د فیصلو په اساس باندې او د افغانستان د نافذه یعنې مخنیوی ممکنه دی که اراده بلکل 100% ممکنه دی په دې حد کې نه دی چې د افغانستان نظام چلنج بلکل دی خو نه د چلنج توانایي لري نه د هغه وخت پاتې دی چې دی بیا وغواړي جنګ ته لاړ شي ځکه دی د دنیا مزې لیدلي دي ما مخکې ویل دی سرمایه اوس پوښتنه دا ده چې ستاسو په نشتون کې ولې دوی کولی شي چې نظام چلنج کړي مثلا ستاسو راتګ نه مخکې او ستاسو له تګ نه وروسته زه دا باید زمونږ مشران باید دیتا جواب ورکی ځکه چې ما مخکې ویلی زما برداشت دی دا چې د دې سرمایه او جایدادونه دومره لوړ وو چې قانون په مقابل کې نشي کولی دی ودرېږي ځکه چې تاوان یې ډېر ورته او دغه تجربه دا درس باید زموږ مشران په دې پوه شي که دوی ته بیا هم باج ورکول دوی ته بیا هم دوی سره نرم تلل او دوی ته وخت ورکول زه فکر کوم دا به د قانون افغانستان د قانون مند کیدلو په سفر کې ډېر یو خنډ دی که موږ دا قانوني او سیاسي جرأت وکړو زموږ مشران وکړي چې باج ورنه کړي زورواکو ته د وضعیت په ثبات کې خو به تغیر رانه شي دوی خو به غټ ګواښ باندې بدن نه شي ځکه چې کله موږ سیاسونو سره کښېنو هغوی وایي چې دوی لا یو ګواښ دی او موږ مجبور یو چې دوی ته باج ورکړو نرم ورسره ولاړ سو وخت یې نه دی رسېدلی چې مبارزه ورسره وشي بلکل باید مبارزه وشي ما زه نومې نه یادوم د یو زورواکي زوی ما زه کله چې محصل وم ډېر په کم امکاناتو باندې مې ژوند کو خپل تحصیلات مې مخته وړل د هغې زوی $80,000 لمبرګینی موټر چلو په واشنگتن ډي سي کې او هر چاته داسې تحفې ورکولې چې 200,000 پورې رسېدلې او هغې یا ته نشلی اخیستل چې واخلي ځکه د دې تحفه ډېر قیمت ډېر و ما ځان سره سوال وکړ ستا پلار دا پیسې د کوم ځای نه پیدا کړلې چې ته د $100,000 موټر په واشنگتن ډي سي کې چلې او زه شاګرد یم $4,500 موږ ته راکوي چې ایله خپل مصارف مخته ویړو او په سختۍ باندې خپل درس مخته وړو زه فکر نه کوم هغه کس چې د واشنگتن کې چې هغه لمبرګینی په $80,000 چلوي هغه به ته وغواړي چې غرو ته لاړ شي یا د نظام په مقابل کې وجنګېږي دا باید موږ خپله فکر یو کاذب ډار دی یو کاذب ډار دی لاپې دي په تلویزیونونو کې میډیا کې فکر کوي چې موږ به ولس راپاڅوو افغانستان تغیر کړی دی
هغه ځوان هغه ځوان چې فعلا شل کلن دی نولس کلن دی په کرزي صاحب په ابتدا کې هغه نوی تولد شوی و هغه په یاد نه دی چې بیا هغې داخلي جنګونه څه رقم دي هغه لاړ شي بېرته داخلي جنګونو ته هغه وخت تللی دی دا اشتباه ده چې موږ داسې سوچ کوو چې ډېر به په احتیاط ځو ځکه چې فلانی سیاستمدار په فلانی سمت د افغانستان کې بیا موږ باندې بغاوت وکړي خوب خیال دی هغه فقط میډیایي لاپې بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ کله مو چې اراده وکړه چې مبارزه ورسره وکړي هغې وخت کې چې کله په موقف کې وي فشار مو احساس نه کړ فشار م دی خو لږ احساس کو ولې هغه داسې فشار نه و ځکه ما سره قانون مخته پروت وي ما ویل مونږ زما نه توقع دا چې زه باید قانون تطبیق کړم ولس چې څه غواړي هېڅ کار مونږ غیر د قانون نه دی کړی د قانون په خلاف نه دی کړی فعلا هم یعنی ما ډېر کارونه پاتې شول ډېر پاتې شول کابل ولایت کې د اکثریت بلند منزلی چې دي ولسمشر خپله هم ویل چې ول د غیر قانوني غصب د ځمکې بلند منزلونه جوړ شوي دا باید لرې شي حتی دې ته تصمیم هم و چې موږ باید ځکه بلې دنیا کې چې وګورئ قانون بس بلند منزل جوړی او هغه قانوني هغه ونه لري اسناد ته کولی شي بلند منزل وران کړي یعنی دې ته تصمیم هم و چې دا بلند منزل موږ کاملا انفجار ته ورکړو د منځه ویړو چې نورو ته درس د عبرت شي چې د ولس ځمکه به غصبولی نه شي او بېرته به څو چاته بلند منزل پکې نه شي جوړولی حق ته دې نه لري ځکه چې زموږ عام وګړو ته وګوره په کوم حالت کې دي او دې ته وګوره ما مخکې مثال ورکړو تاسو ته نه د یو فرد یادورې کړه نور هم شته خو نه یادوم بله هر څه عادي روان ول ولې په غیر مترقبه توګه خلک اوري چې جنرال خوشحال سادات نور په خپله دنده نشته له دندې لرې شوی دی دا یو طبیعي پروسه وه دا د جنرال خوشحال سادات د ملګرو توطیه وه د رقیبانو توطیه وه دا لویه سیاسي معامله وه ولې خوشحال سادات په دنده کې پاتې نه شو زه نه پوهېږم دا ډېر ښه سوال دی زه د قندهار نه راغلم کله چې میدان کښته شلم راویوختلم هېڅ دلیل من زه نه پوهېږم چې ولې دا تصمیم ونیول شو ولې بیا هم د ولسمشر سرقمندان د الله د هغې تصمیم زه احترام کړو د افغانستان یو وګړی یم عسکر یم د دې وطن نو تصمیم ته زه احترام لرم ولې زه هم دا نه پوهېږم زما کړنې تاسو ته معلوم دي ولس ته معلوم دي چې ما څه کړي وو د دې وطن دپاره نو هېڅ دلیل درته ونه ویل شو چې ولې باید تاسې دندې ته ولاړ نه شئ نه او ما غوښتنه م وکړه پنځه ځله مې ولسمشر غوښتنه کړې چې ولسمشر ته سره وګورم چې دلیل یې څه دی او هغه هم تر اوسه پورې نه توانېدلی چې ما سره وویني شاید مصروفیتونه ولري زه پوهېږم دا ملي موضوعات دي چې فعلاً په دې اخره کې دي ولې ځواب نه دی راسره وړلی زه یو مکس غواړم په اجتماعي رسنیو کې د قیصاري مسله یادېدله او پر هغه باندې عملیات شاید دلیل وي د دې لپاره چې ښاغلی سادات نور په دنده کې پاتې نه شي دغه څه معلومات لرئ نظام الدین قیصاری په مزار شریف کې په بلخ ولایت کې یو څو جرمونه سر ته رسولي و چې ولست شکایت درلوده بیا هلته د محاکمو د دې د گرفتاری او د کور د تلاشي امر ورکړی پولیس ته او په هغه اساس باندې پولیس اقدام کړو هغه کور ته کله چې ورته نږدې شي هغه به د خپل کور نه یو جنگي قلا جوړ کړی و زمونږ په پولیسو امنیتي ځواک دفاعي ځواکونو باندې ډزې کړې وې دوه کتنه پولیس زمونږ زخمیان شوي وو او بیا بعد له هغې نه چې ځانګړو ځواکونه ورغلي وو چې اقدامات یې کړي وو بیا هم جنگ شوی شخړه شوې وه او بیا تاسو ولیدل چې تقریبا څو دیرش تنه یې مسلح کسان هغه وسلې غیر قانوني هغه وسله والې مکمل غیر قانوني کسانو او پولیس په چوکاټ د قانون کې اجراات کړي دي هېڅ کار بدون د قانون نه دی کړی یعنې د قیصاري پر کور عملیات یو غیر قانوني کار نه و بلکل نه ځکه چې د اذن د محکمې موجود و هم د دې گرفتاری هم د کور منزل چې د کمال ایشان کور د غې د تلاشۍ امر موجود دی فعلا کاپی هم تاسو موږ سره شته دی او موجود دی داسې سر به خود کار هیڅ پولیس نه دی کړی د زمانه شروع تر اخرین قدمې پورې د قانون په چوکاټ کې او د فرامین په اساس باندې موږ اجراات کړي هیڅ چا سر به خود اجراات نه دی کړی ولې داسې کار ما نه دی کړی د زورواکو په مقابل کې چې هغه غیر قانوني هر یو چې یادواری که ټول په اساس کې د ولسمشر د فرمان او د قانون په اساس باندې موږ اجراات کړی دي سر به خود یعنی زه چېرته مې اجراات نه دي کړی تاسو خلکو کې خپل پلویان او مینهوال پیدا کړي ول او د میډیا څخه د هغوی غوښتنه دا وه چې دا دلیل پیدا کړي چې خوشحال سادات ولې نه سفر دنده منه او فشار یې وارده پر حکومت پر رسنیو پر مدني ټولنو باندې ولې خلکو ته ستا ځواب همدا دی چې تاسو هم په دلیل نه پوهېږئ چې ولې زه هم په دلیل نه پوهېږم دا باید پوښتنه وشي هغه کسانو چې تصمیم نیول شوی چې علت څه و بل اساسي بحث دا دی چې په دې شپو ورځو کې چې کله سیاسي ماحول د انتخاباتو ټاکنو نتیجو پاک لږ څه ګډوډ شو نو په دغه وخت کې ځینې اعلانونه د حتی ځینو ورته د بغاوت نوم ورکوو ځینو ورته د مخالفت نوم ورکوو دغسې راپورته شو د موازي حکومت د اعلانولو اوازې
دغه امنیتي ځواک چې مونږ یې لرو دوی په شتون کې دا ممکنه ده چې یو څوک دې د قانون خلاف موازي حکومت اعلان کړي؟ بالکل نه. د انتخاباتو وخت کې امنیتي دفاعي ځواکونه مکلف وو چې باید بېطرفه واوسي. البته مخکې د اعلان نه چې د ولسمشرۍ کمیسیون چې اعلان کړو مونږ باید بېطرفه اوسېدلی، ځکه چې کمپاین وختونه وو باید عادلانه د افغانستان ولس انتخاب ته باید مونږ احترام کړی. ولې اوس وثیقه ورکړل شوه ولسمشر معلوم دی، بنان هر څوک چې بغاوت کوي او بل حکومت معلومی هغه د افغانستان په اساسي قانون په مقابل کې ودرېږي. امنیتي او دفاعي ځواکونه باید د قانون اساسي نه باید دفاع وکړي، باید ورشي ورته وویل چې خیرت خدای ولس انتخاب کړی، ولسمشر هر څوک چې دی بنان مونږ مکلف چې باید د اجازه ورنه کړو چې دا اعلان کړي. د طالب او د دوی باید څه فرق شو هر څوک چې موازي حکومت اعلانوي؟ د تشویش وړ دي په دغه ظرفیت سره چې مونږ لرو؟ زه فکر نه کوم. د سیاسي ستونزه ده چې باید سیاسیون په دې په باره کې باید تصمیم ونیسي او دا شخړه باید حل کړي. ولې خشونت ده او وسلو ته لاس اچول او شخړې ته اقدام کول باید مونږ په هر ناوتوان او لروی هم باید د مخنیوی وکړو. د امنیتي ځواکونو برخه کې د اصلاحاتو مسله په تیرو 15 کلونو کې په جدي توګه یادیږي. ټول خلک دې غوښتونکي دي چې اساسي اصلاحات د امنیتي ځواکونو په رهبرۍ کې په دویمه سطحه رهبرۍ کې په دغه وضعیت کې باید یو تغییر راشي، تحول راشي. یو وخت کې دغسې یو څه پایلم شو. کله چې تاسو راغلی د ولایتونو د امنیت قمندانانو په سطح هم ځینې تغییرات مو ولیدل. اصلاحات مو پیل کړي وله یا اصلاحات ته اړتیا وه یا لا هم اصلاحات ته اړتیا شته؟ بالکل. مونږ ابتدا چې دا اصلاحات چې مونږ راو، دا تغییرات د قومندانانو چې مونږ راوستل، ما مخکې وویل چې زموږ تشویش د ولایاتو د سقوط د جنگ د مدیریت د خاطر مونږ وغوښتل چې بعد هغه قومندانان راول چې توانایي د دې ولري چې جنگ یې لیدلی وي او مدیریت وکړي د بحران. دا په دې معنی نه ده چې د هغې پوره کسانو هر څه پته زده ستونزې هم درلودې، درسته ده. ولې ما په پولیسو کې ولیدل چې نوې تغییرات ته ضرورت دی. ما ولسمشر ته خپل یو طرحه ولیږله، هغې کې مې وویل چې ولسمشر زمونږ اساس د پولیس اکاډمي ده، د یو نظامي بخش کې هم ملي اردو کې هم ولې د ملي پولیسو کې د اکاډمي د ریفورم طرحه ما ولسمشر ته ولېږله په هماغه عاجله منظوره کړې وه. بعد د هغې نه مونږ کار په شروع کړو. تقریبا 15 میاشتې ونیولې چې مونږ دا 4 کاله پخوانی سیستم دا کړ چې مونږ بکالوریا د 12 پاس محصلین نیول او 4 کاله مو ته درس ورکو چې عملي ډېر کم و. نو ما وغوښتل چې دا ځکه ټول دنیا کې هم تغییرات راغلي دي، لکه دلته باید یو کلان اکاډمي شي چې پرکټیک پکې ډېر شي، تخصص باید بخش ډېر شي او مونږ باید پولیس د جنگ نه وباسو هغه تحقیقاتي بخش ته راوړو، کشفي بخشونو ته راوړو. ول دا کار مونږ شروع کړو، هغه جلب و جذب مونږ ته شروع کړو او ډېر ښه. تقریبا مونږ 200 نفر دفتن په کار، ځکه چې مونږ دوی اول او دویم او دریم صنف موجود په اکاډمي کې مونږ نشو کولای چې هغه لري کو. نو اول صنف دا نوی صنف چې مونږ جذب کوو باید مونږ لیسانس نیولې وای او مونږ 200 کسان ته ضرورت په یو هفته کې 4000 کسانو تقاضا وکړه. هم د خوشحالۍ ځای وو، ځکه چې مونږ کولای شو بهترین هغه لیسانس فارغین حتی ماستري ځوانان موږ د ټول افغانستان غوښتلی چې راشي اکاډمي ته. او هم یو خفګان ځای دا و چې مونږ دومره ځوانان بیکاره لرو چې علاقمند دي راشي اکاډمي ته شامل شي. بنان دا یو لړۍ وه چې ډېر امید مې لرلو، یو ارمانونه مې و چې زه باید اکاډمي ته تغییر ورکړم او تعداد د اکاډمي باید تغییر شي تر څو مونږ نوي نسل ځوانان افسران چې راځي هم په بخش د امنی کې ظرفیت و توانایی و غیرت ولری، هم په بخش تو د تحقیقاتی بخش که زمونږ جنایی جرایم بخش ده هغه کې باید وشت بتوانیږي چې افغانستان ته امن راولي. نو په دې اساس کې زور تر هغه وته نه پیغام چا په لاس به وسم مخته لا لا سومره اصلاحات تر تیاشته، خصوصا په کورنۍ چارو وزارت کې د پولیسو په سطح اصلاحات ما مخکې ولشته ده ضرورت ترسته، ولی رهبریت یو مهم وخت ده کته سطح باندې شروع باید وکړي. موږ نوی نسل ته باید امیدواري ولرو، ځکه چې په په دې ولس اتلس کال کې ستونزې ډېرې وې، ځکه سیستم بم دغه سی چې هر څوک مجبورول چې فساد ته مخ راواړي. مینان یو نو ستونزې موجود وي، مینان امیدواري زما ټوله اکاډمي ته واچ باید اکاډمي تغیرات پکې راشي. دوه درې احساسو د فیسبوک پوسټونه ماول دل په دې ورسې کوم چې کړی ولا هلته په زمینی توګه ځینې سیاسي مسلې اشاره شوی و چې دا باید په امنیتي ځواکونو کې سیاسي مداخله موجوده وو. سیاسي مداخله په امنیتي ځواکونو کې په کومه حد کې دي؟ بدبختانه دا ستونزې شته دی. یو نظامي چې کله د افغانستان نه دفاع کوي، خپل وطن نه دفاع کوي، هغه فقط استقامت غواړي او اعتماد غواړي خپل د مشرانو نه، چې ما ته وظیفه مې واضح کړه، ما باندې اعتماد وکړه چې زه سر ته رسوم، هغه امکانات راته برابر کړه. ولې کله چې اعتماد د دې نه وي چې زه څه وخت پورې دا وظیفه اجرا کولی شم، ایا زما زه نن منفک کیږم یا لرې کیږم، زما په ځای بل څوک واسطه کوي راځي او یا په یو سیاسي د
تصامیم په کې راځي بنان څو امیدواري پاتې کیږي زمونږ قوا ته هغه وخت چې زه سیاریو قومندانم 2014 کې هغه وخت هم د ستونزې موجود وي سیاسي تصامیم راغل منګي او اکثر قومندانان د ماربوي قومندانان په ستونزې کې مخامخ شول او هم د خپل زمينه او دشمن ته چې هغه برلاسونی او زمونږ وظایف لاند شول اوس چې زما زل لري شم زه مطمئن یم چې هغه قومندانان چې هغه پرسونل چې وظیفه اجرا کوله هغه ته مې سوال پات کیږي چې موینی امنیتی زمونږ چې خوشحال سعادت او د دې ټول افغانستان ورته قتل د پیو سیاسي ډیل کې یا مبهم تصمیم کې دی لري شو زما سره نوښ پات کیږي زه خو کشر سړی مې یو ولایت کې وظیفه اجرا کوم دا خپل یو تاثیر لري په زمونږ پرسونل مورال باندې نو د دې خطر باید مشران زمونږ په دې فکر کې چې یو تصمیم چې نیسو باید اما عاقبت باید وسنجاو او فریدو کله چې څوک متعین کړ اعتماد باید کو فریدو چې مخ تراشي او که ستونزې لري باید درسته د توصیه ورته وشي چې دا ځاند کې باید اصلاحات راوړي خپل ځان کې اصلاحات راوړي غیر دغه نه باید مخ تراشي کنه هغه اعتماد فضا نه پیدا کیږي زمونږ هیڅ غزم د تاسو نه لکم پښتنه وکي زمونږ منسوبین نه چا اطمینان لري چې څومره وخت د پاره به دا وظیفه کې وای نه سبا ته کېدل شي څوک یو سیاسي فشار باندې یا یو فساد نه لري شي د وظیفې نه بیان زوالی وظیفه اجرا کوم مافیا یو جدي بحث و به چتا سره غل زم نمونه افشا شو ځین کسان و جل سول زی مونی ول سول مافیا کړي په کابل کې او په ټول کتاب سم په سات حکومت کې دي دوی سیاسي ملاتړ لري نه لري دوی سره مبارزه څومره سخت ده نه ده سخت هم طالب نه ده مافیا سخت ده سخت فقط دا چې منګه و شو کول دی تثبیت په لوی خارونو کې او د شبکې باید تثبیت کو بدبختانه مافیا توانیدل چې موږ په تقریبا په نظام کې هم په بعضو کړیو کې لاسرسی ولري ولې قانون په وضاحت او په صراحت باندې معلوم دی چې موږ باید دغې مقابل کې عملیاتونه اجرا کړو څو تنه یې د منځه لاړل په کابل کې په ولایتونو کې اکثریت وتښتېدل نو اراده چې کله یې سیاسي اراده او د ولس د رهبرۍ اراده چې دا کسانو په مقابل کې مبارزه کیږي تاسو وګورئ ټول دنیا ته وګورئ داسې جرمونه چې زمونږ د وطن کې د مافیا د خوانه کیږي د اختطاف چان د خوانه کیږي غوږونه د خلکو پرې کیدل د خلکو اولادونه زمن اختطاف کیدل زمونږ سرمایه د وطن نه تښتېدله چې خپله بلکس به سبب کیدو چې طالب ته خلک مخ راوړي ځکه چې زمونږ سرمایه چې لاړ شي کاروبار خلاصي چې کاروبار لري شي ولس بیکاره کیږي طالب خواته بنان کړی مافیا دی بنان غریب مقابل کې باید موږ ډیر کلک دریځو کو زما شخصا خدای شاید زه مافیایي کړی اختطافچیان او غله د طالب نه ډیر بد راتل ځکه چې ک طالب جنگي کې یو مفکوره لري په هر صورت خو موږ خط معلوم نه مافیایي کړی خو زما په بدن کې زما سره خار بازار کې ګرځي کینی پاسیږي ول زما د شان به په خنجر وای هغه مقابل کې رحم کول دی ول سره جفا ده په دې کله چې تاسو لاړل نظام څخه خډېرو خلکو سره ګیلې دلو چانی وکړلو دلې او بیا ورسره سره دا واضح شو دا وایي زاوازي البته چې خغل سعادت پر تر راګرځي یا داسې دی پوزیشن ته دی موقف ته دی او ډېرو خلکو په خوشاله دي هر کله کې په هر صورت دې چانس نشه خغل سعادت پر تر نظام تر وګرځي دا تصمیم دی ولسم شر تصمیم دی او زه ته احترام لرم زه ما مخ کې مل د افغانستان عسکرم د دې وطن بچیم په ما باندې مصارف شوی دي زه دې وطن د د ولس په مصرف باندې زه په بهرنۍ وادونه کې مې زحمت استلې ده یاته مې تحصیلات خپل پوره کړی به تر اغلی افغانستان ته اکثریت تختیدلې دي یاته اقامه اخیستې دي او څورته وي ماجر شوی دي ولې نه زه به تر اغلی افغانستان ته به ته مې جبهه کې افغانستان دفاع کړی د بنان زه حاضر آماده يم چې خپل وطن ته خدمت کوم زه کدا وضعیت کله چې سوچ اسره شي چې دولت کې وظیفه ولرم کوم لرم که خدای نه خسته وضعیت د حالت ترې شي چې د وطن نه باید دفاع وکړي بهر عسکر په موقف کې هم خپل اصلاره سره د مرمۍ تیر باید جنگ ته ولاړ شم ځکه چې دا وطن زمنګ دی که سیاسون زی راځي تغیری کې لکه کرای نشین غوندي خو وطن خو زمنګ دی موږ باید د دې نه تفهم مشخصا په رسمي او غیر رسمي توګه تاسو تر اوسه دا وړاندې نه دی شوی نه اوس راځو تاسو پیغامونو ته چې هغه باید افغان امنیتي ځواکونو ته ووسی په خبرې ولګو او وخت یې افغان امنیتي ځواکونو ته په دغه حساس شرایطو کې مو پیغام ورته سده زما پیغام ته دا دی چې دا وطن زمنګ دی د وطن ساتون کې منګې ک مشران او سیاسون تغییر خوري زمنګ او تاسو د وطن څنګه زمنګ کله کور ولس قوم خپلوان ټول توسيږي بل لار نه لرو وجز دي چې دفاع وکړو تسلیمې دل خو آپشن نه دی موږ زمنګ غوزینه یا انتخاب نه دی چې موږ تسلیم شو هغه دښمن ته چې زمنګ خساره اول ابتدا کې دی کې پیادي سرونه غوڅول اجمل نقشبندي چې یو کې پیادي ملا داد الله په 2000 کې هغه وخت کې په قندهار کې ما د دې سر غوڅ کړو ول بیروسته په فشار راغل چې دی باید نه تنه په مرمۍ ولې سره مغوڅوي
نو هغه سره دښمن سره مقابله هغه دښمن سره باید مونږ وجنګی بینان خپل په یو بل باندې اعتماد ولري خپل په تعلیمات او خپل په تجهیزات اعتماد ولري خپل د وطن نه باید په هر قیمت کې باید دفاع وکړو تنه د معاش ته فکر مکوي چې زبل معاش اخلم اخر د معاش کې کور ته ځم ځکه چې وطن نه لري نه معاش د نمته نه پات کیږي کور هم در نه پات کیږي بینان په پوره اراده باندې پوره تعهد باندې باید وجنګیږو تر اخیر لحظه پورې تسلیم ورته باید نشو د امنیتي ځواکونو سربېره اوس راځو هغه سیاسي مشران ته چې اکثرا لکه د تاسو په خبره کې مې اوسه ګیلې ترې ښکارېدلې سیاسي مشران هغه چې د وطن سر سیاسي نوښت په حق لري اوسه کولای شي هغوی ته مو د یو امنیتي ځواکونو د لیک څخه یو پیغام سره سربېره ورته تاسو په رسمي توګه تلنه یاست ولې حداقل دغه ادرس څخه تاسو کولای شئ لا هم نمائندګي وکړي سیاسي مشران څه مسؤلیت لري مسؤلیتونه ډېر دي ولې زما یو توصیه دا ورته چې قوي اراده خپل په امنیتي او دفاعي ځواکونو باندې اعتماد وکړي که تغییرات پکې راوړی برابرۍ کې ولې اعتماد پې وکړي هغه تاسو ته وظیفه اجرا کوي وظیفه ورته ورکوي اعتماد پې وکړي حمایه یې کوي شک او تردید په دې مل لري چې دا د ډاکټر نجیب وخت کې یاد باغې وختونو کې چې اردو نظام زمونږ او پاشید هغه فکرونه م کوي زمونږ پیاوړي قوتونه دي افغانستان د وخت تغییر کړی دی ولس زمونږ خواته دی درسته چې طالب به کوشش کوي چې د ولس خواته ولې په حقیقت کې دغې جهاد قانونیت د منځ تللی زمونږ ته خلک ګوري ولس مونږ ته په سترګو دی بینان اراده کلکه ولري اتحاد باید موجود وسي د افغانستان په میز کې د مخالفینو سره کینی باید یو افغانستان په نامه باندې باید کینو د ولس نه افغانستان نه باید دفاع وکړو تاسو عملا کله چې عملیات درلودل سو د طالبانو زندانونه مات کړل یو شمېر خلک او زندانیان لږه سخرا خوش شول اوس تازه دا خبره ډیره زمزمه کیږي چې د 15 طالب بندیانو مقابل کې طالبان هم زر افغان امنیتي ځواکونو سره بندیان دي دولتي بندیان چې سره دغه خوشی کوي طالبان اسیران لري له ځان سره زه خو په شمیرونو باندې نمبر باندې نه غواړم پېژم ځکه چې هر زندان کې په هغه ډیر چې موږ پیدا کړی شپېته کسانو په قندوز کې په مزار شریف کې چې په بلخ کې نو دا زه فکر نه کوم چې زره کسان ته ځکه موږ خپل د پرسونل د قواو موجودی لرو چې څوک یا شهید شوی دي زخمیان دي یا دښمن نیولی وو نو زره کې نه دي هغه که د دولت کوم طرفدار څوک یې نیولی و هغه که حساب کوي نو زر زه فکر نه کوم امریکایان د طالبانو سره د هغه هوکړې پر اساس چې لاسلیک کړی ده په 14 میاشتو کې تصمیم لري چې له افغانستانه ووځي دا کافی دی لپاره چې په 14 میاشت کې ټول بهرني ځواکونه له افغانستانه ووځي او اړتیا ورته نه وي منګه د 2014 نه په دې خو منګه د توانایي درلودل چې خپل عملیات مخته وړو بیا هم هغه حمایت چې موږ ته ضرورت او تخنیکی حمایت هغه دوستان ته او تعهد هم شته دي چې باید موږ سره یې بغیر دغه عملیاتونه زمونږ خپل په تصامیم او په پلان گزارې باندې مختلل او مخت باید مختلار شي حساس مرحله ته رسیدو کسان تاسو اصلاحات اشاره کړل چې لا اصلاحات ته اړتیا ده ولی مشخصا هغه اصلاحات چې جدي دي او په دغه مرحله کې امنیتي ځواکونو برخه کې باید د هغې په اړه تصمیم ونیول شي غوښتل زه فکر کوم توجه دې ته وشي چې زمونږ پیاوړي مبارز متحد قومندانان باید په ولسوالۍ ولایتونو کې باید تعیین ته قرار پیدا کړي هغه تصامیم چې د سیاسونو په فشار باندې باید نه وي ځکه چې دښمن موږ سره یو لوبه کوي که موږ وغواړو بله لوبه مخته بوزو هغه بیا موږ ناکامیږي ځکه په همدای دلیلو چې موږ دې حالت ته راورسېدلو یو قومندان چې ولایت کې تعینېږي هغه که موفقي دښمن د سیاست بعضې مهرې شته دي چې راځي کابل کې زموږ په مشرانو باندې فشار اچوي چې دا فلانه قومندان ولس سره ښه رویه نه کوي یا دا نه کوي دا نه کوي شاید ډېر لږې ستونزې وي ولې بدبختي دا ده چې که بل قومندان راغی خو دا ولایت درته سقوط کوي دغه ستونزې موجود وي اعتماد باید وکړي زموږ په قومندانانو زموږ په منصوبینو باندې یو فضا د دې باید ایجاد شي چې د زموږ منصوبین دا فکر ونه کړي چې زه نن لرې کېږم که سبا لرې کېږم نن لرې کېږم سبا لرې کېږم فلاني وکیل ته لاړ شم باید واسطه وکړم فلاني ته لاړ شم تحفه یوړم رشوت ورکړم چې باید وظیفې کې خپل پاتې شم یا وظیفې نه مې څوک لرې نه کړي همدا فضا باید لرې شي هغه وخت لرې کېږي چې ټولو ته ویل شي که دوه کاله یې که درې کاله یې که یو کال یې تر یو کال پورې کړي صحیح ده که خیانت دی وکړو یا فساد دی وکړو یا یو شهید یا زخمي شلی هغه جدا بحث دی ولې که منظم روانې تا سره څوک غرض نه کوي ځکه نړۍ بم داسې موږ ثبات غواړو خپل په وظیفې کې خپل په دنده کې یو احس
ام بودن باید امنیت حس د وظیفې باید ولرو تاسو د وظیفې په جریان کې د ولسی جرګې سره مېوزه لپاره تقابل کړه غلې او غوي شدید خبرګون ساس پړان دي نو که توکلانو ګروپونه جوړ کړو د پارلماني ګروپونه ساس پړان دي چې پای تاسو سره وغوښتل شي خپل سرپرست وزیر حتی پارلمان ته وغوښته دلیل سو او آیا هغه خو یو لږ مسایل نه و چې د تاسو د لری کېدو په اقلیم تاثیر پرې کوي ممکن زه جمعې ورځ وه زه هېڅ مایس آګاهي نه لرله زموږ پولیس یو تور شي موټر بدون د اسنادو او مسله کسان پکې وو چې اسناد نه درلل هغه یې درولی وو هغه نه پوهېده چې دای وکیل دی ځکه چې زه خپله هم نه پوهېږم شاید یو لس کس یې وپېژنم باقي منده زه نه پېژنم چې دی وکیلان دي درولې وه اسناد پوښتنه یې ترې کړې وه هغې ورپسې مرمۍ تېره کړې وه چې دی باید وکیل دی باید اجازه هغه وایي ستا په تندي خو وکیل نه دی نوشته پولیس چې کله دی درولي وو خالصه را کړي وو بعد د هغې نه شورش شروع شوی نور وکیلان هم راغلي وو هغې ساحې کې پولیس خپله وظیفه اجرا کړې وه بیا به پوښتنه کړې وه هغې هم دا موضوع مستقیم راواړوله زما خواته چې دغه مهین امنیتي چې راغلی ځکه البته نور ګروپونه هم کسان به پکې وو چې غوښتل څه رقم دا اور راتاو کې زما مخ ته زه هېڅ خبر هم نه وم ما ته وزیر صاحب د داخلي دم ته په جریان باندې هېڅ په جریان کې نه یم دې موضوع نه زه پولیس خپله وظیفه اجرا کوي زه خو ورته نه شم ویلی چې مه کوه دا کار د خلکو غبرګون هم دا و چې ځینې وکیلان متهم کړه چې اکثرا ځینې وکیلان د دې لامل ګرځي چې ټولنه کې بې نظمي راشي قاچاق مافیا حتی ترهګریزې پېښې ځینې شیان شاید داسې وي چې هغې کې حتی دغسې ځینې وکیلان لاس ولري فکر کوي چې وکیلان یا دغه سیاسون دي یو عامل د بې نظمۍ او ناامنۍ واوسي زه فکر کوم دغه خپله اوبه چې خړي مجرمین او مافیا هم د دې نه استفاده کوي یو غټه ستونزه دا وه چې تورې شیشې موټرې او پلیټ چې وو جیم په دې درسته چې ولسی جرګې ته باید موږ احترام ولرو زموږ د ولس نمائندگان دي ولې همدا پلیټ هر څوک جوړولی شي او کله چې زموږ وکیلان نه غواړي چې زموږ پولیس دی ودرې چې یا د اقل یو پښتنه وکړي وسناد وګوري بنا نه هغه اختطاف چی او مجرم هم همدې موقع نه استفاده کوي ځان هماغه شکل جوړي او خپل اختطاف کوي که جرم هر چی شي بنا دلته باید زمنګ د ولس نمائندگان خپل باید حاضر شي چې همکاري وکړي زمنګ پولیس سره خپل ځان باید پاک کی واضح کی او قانونمند کی تر څو هغه کسان چې د دین استفاده کوي هغه په مقابل کې زمنګ پولیس جدي اقدامات وکړي ډیر مننه کوم د کورنۍ چارو وزارت په خوانی ستر امنیتی موین خاغلی خوشحال سعادت سلامت اوسئ قدرمن دیدونکو له خاغلی سعادت سره مزنګړې مرکه هم دومره په دې لچې تاسو پام وړ ګرځدلې وي تر بیا مو پاک الله امان لا لدلمو مننا